خوراک څه پخول شي څه مطلب خپل پخوي او سم خوختي بیا ځان له پخلی خپل کوي څنګه چل کوي جی پلیز زما خو خوراک هر څه ډیر زیات خوخي او یو ټایم دا سو چې کوکینګ به ډیر زیات کول اوس داس د چوکي مصروفیت زیات نه کوکینګ زما ډیر زیات کم شوه دی هغه ډیر کم کوم صحیح دی او چوکي دې چا سره دی نه تعلق ساتم صحیح دی هغه ډیر جم ډیر شوق سره خورم صحیح او خواږم هم ډیر خوخي خواږم ټول خوخو صحیح څوک دی بدی شي داسي زما هیڅ څوک هم بدی شي پدی جو کای سو کم رشتہ نه وای چې زما سو کم نه دی بده نه پکاره یو سړی را ته رشتہ ویلو دو کسان مو سم دستی ذہن تراغ او دو کسان مو بد شي خو دا یو سړی را ته ویلو بیا غی نه پس چم داس نه دی ویلو هغه ټول ټول خلک وای سو کم نه دی بده نه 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 زما سو کم بده نه خ جی بیخی بالکل بس یو ملزم ته سزا موت شنو هغه هغه دم نه دی مطلب هغه دم بده نشي کنه نه سزا موت کده نه چې مخکې مو سره د اپیل سټیج کنه مخکې مونږ اپیلو کوچی سزا موت ولا ختم دی ما ته پتا نه زه وکړ نه ستې صحیح